سلامونه وخت مو بخیر نن د څوار سو یو المریسکال د وژي یا سمبولې د میاشتې لسمه چې د 2022 زیږدیسکال د سپتمبر د اولې نیټې سره برابر ده خبرې ټولګې ته مو پام راړو په دې ژوندۍ خبرې خپروایه کې به د هیواد سیمې او نړۍ تازه خبرونه راپورونه او نوي مسایل درسره درته وړاندې سیم د دې خبرې سټوډیو کوربه توب زه بریالی فیضي کوم خو په پیل کې راځو د ځینو مهمو خبرونو سر ټکو ته کندهار کې د سنبولې نهمې په پار ورزشي تمرینات ترسره شول او ډېر ورزشکاران تشویق شول نو په دې خاطر داسې پروګرامونه د ورزشکاران دپاره دا ډېر ښه دي ځکه چې دا ورزشکاران موږ د کندهار ورزشکاران ټولو په کلبو کې دي دا چې راووځي دغسې خلکو ته ځان وښيي چې دا د موږ ورزشکاران یو هلمند کې د لاسي بم چاودنې دوه ماشومان وژلي دي چارواکي وایي د کندهار په ډنډ ولسوالۍ کې یو کانال ګټې اخیستنې ته سپارلی دی او اسرائیلو پر سوریا توغندیز بریدونه کړي دي اوس هم بشپړ خبرونه په کندهار کې د سنبولې نهمې په پار ورزشي تمرینات ترسره شول دغه تېره ورځ د کندهار ښار په باغ عمومي کې د یو لاړ خاصو مراسمو پر مهال د کندهار ښار بېلابېلو ورزشي کلبونو له لورې یو لاړ نمایشات ترسره شول دغه نمایشاتو ته د کندهار ولایت پر سپورټي مسؤلینو سربیره د یو شمېر نورو ریاستونو مسؤلین او استازي هم راغلي وه مسؤلینو د دغه نمایشاتو پر مهال وویل چې ورزش په ټولنه کې د ځوانانو په منځ کې د سخت کار کولو روحیه پیاوړې کوي او په خبره یې دغه ډول ورزشي برخو ته دې لا توجه زیاته سیم نور حال زموږ د همکار زکریا فاروقي په چمتو سوي ریپورت کې کندهار کې د بیلابیلو ورزشي کلبونو دا نمایشات دغه ښار په باغ عمومي کې د سمبولې د میاشتې د نهمې په مناسبت ترسره سوه تېر کال هم دغه ورځ د امریکایي قواوو وروستۍ سرتېري له افغانستانه ووتئ په دغه نمایشاتو کې شاوخوا شپږ سوه تنو د بیلابیلو رشتو ورزشکارانو ګډون کړی و چې هرې رشتې ته منصوب ټیم یې خپل ورزشي حرکات ورغلو میلمنو او لیدونکو ته وړاندې کړل په کندهار کې د ویشو پیدرسون مسؤل بریالي رحیمي وویل چې ورزش په ځوانانو کې د سخت کار کولو روحیه پیاوړې کوي او له ځوانانو یې وغوښتل چې ورزش ته مخه کړي تاک پکښې کړی وو او ډېر ورزشکاران تشویق شول نو په دې خاطر داسې پروګرامونه د ورزشکارانو دپاره دا ډېر ښه دي ځکه چې دا ورزشکاران موږ د کندهار ورزشکاران ټولو په کلبو کې دي دا چې راووځي دغسې خلکو ته ځان وښيي چې دا د موږ ورزشکاران یو موږ چې کار کوو موږ چې ورزش کوو د نشویي توکو پر ضد باندې موږ کار کوو نو دغسې به نور ځوانان هم دې ته وهڅول سي دې ته به تشویق سي چې راسي ورزش وکړي په دغه نمایشاتو کې د معلولینو د باسکټبال د برخې لوبغاړو هم ګډون درلود بریالی د معلولینو د باسکټبال د لوبډلې لوبغاړی دي د ده په خبره حکومت دي ورته په ملي او نړیواله سطحه د سیالیو زمینه برابره کړي او هم دي د دوی د تشویق په موخه دغه ډول تشویقي پروګرامونه چمتو کړي ما میخوام که انتجای دغه باسکټبال په میدان یک جای زمینه برابر شوه کوم ما بتونیم که در کابل هم جای پیش هم کابل هم مسابقه داشتیم و ایرات هم بود تیم کابل ایرات مزار میمنه اینا کلگ بود ما میخوایم که یک دیگه برایت هم پس هم جای شکل قدیم هره که ما باز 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 پا کندهار کی ده سپورت ها و بدنی روزنی رئیس مولوی ابرار احمد لبیب لجوندون سر خبرو که طولو هیواد بالو ته د بهرنی یوزباکونو د وتلو د ورځې مبارکي وویل او زیاته کړه چې د سپورت او بدنی روزنی ریاست د کندهار د ورزش د پرمختګ لپاره خورا ښه پلانونه تر لاس لاندې لري چې پر مټ به یې د کندهار ورزش خورا پرمختګ وکړي او زموږ د سپورت او بدنی روزنی طرفه څخه زه ټول افغانانو ته مبارکي وایم د استقلال د ورځې ان شاء الله که خدای موږ په نامې ډیر ولرو نو په لاله مو داسې وسې اعلان کړی نه دي بیا چې کوم وخت راځي بیا هغه وخت اعلان وکړو د نمایشاتو په پای کې د سپورت او بدنی روزنی ریاست له لوري ټولو راغلي ورزشکارانو ته د تشویق په موخه یو لړ ځانګړي ډالۍ ورکړل سوې او له دې وغوښتل سوه چې د ورزش له لارې د کندهار نوم ځلاند وساتي ځو هلمند ته په دغه ولایت کې د لاسي بوم چاودنې دوه ماشومان وژلي دي هلمند کې د اسلامي امارت سیمه ییز چارواکي وایي چې د دغه ولایت په ګریش ولسوالۍ کې له جګړې د پاتې سوي لاسي بوم د چاودنې له امله دوه ماشومان ژوند له لاسه ورکړی دي د هلمند د اطلاعاتو او فرهنګ رئیس ویلي چې دا پیښه پرون د ګریش ولسوالۍ په کلایګاز سیمه کې سوې ده
د چارواکو په وینا دا دوه څلور کلن او شپږ کلن ورونه هغه مهال وژل شوي چې له یوه لاسي بم سره یې لوبې کولې. تر دې وړاندې هم د افغانستان په بېلابېلو ولایتونو کې د ناچاودېدونکو توکو له امله زیاتو ماشومانو ژوند له لاسه ورکړی دی. څه موده وړاندې پیښې ته د رسېدو په چارو کې د دولت وزارت ویلي وه چې د افغانستان شاوخوا 1406 کیلومتره مربع خاوره په ماینونو او ناچاودېدونکو توکو ککړه ده. افغانستان کې له 40 کلنې جګړې راپدې خوا په ډېرو سیمو کې ناچاودېدونکي توکي شته چې وخت نا وخت د هیوادوالو ژوند اخلي. امریکا باید دا ومني چې افغانستان کې سخته ماته خوړلې ده. په واشنگټن کې د روسیې سفارت له افغانستانه د امریکایي ځواکونو د وتلو په تړاو په وخت پر کړې لامې کې راغلي چې امریکا په افغانستان کې سخته ماته وخوړه او امریکایي چارواکي باید دا خبره ومني. د سرچینې په خبره امریکا یوازې باید د ماتې په منلو بسنه ونه کړي، بلکې دا دې هم واضح کړي چې په تېرو شلو کلونو کې په افغانستان کې څه لاسته راوړنه درلوده او د دې دونه ډېرې مودې د خونړې جګړې پایله څه وه. روسیې ویلي امریکا په افغانستان کې یوازې ورانۍ لرلې، افغانانو ته یې مات اقتصاد پرېښود او اوس یې بیا پر دغه هېواد اقتصادي بندیزونه او فشارونو ته مخه کړې ده. د امریکا د متحدو ایالاتونو دفاع وزارت وایي د افغانستان وضعیت له بهر څاري او له دې هېواد د احتمالي تروریستي ګواښ په صورت کې د دې وړتیا لري چې هغه له منځه یوسي. دا خبره د دې وزارت ویاند جنرال پیټ رایډر پرون په واشنگټن کې د یو خبریال د دې پوښتنې چې له افغانستان د امریکایي ځواکونو له وتلو یو کال وروسته له دې هېواد د احتمالي تروریستي ګواښ په اړه د پینټاګون ارزونه څه ده په ځواب کې وکړه. شاغلی رایډر وویل چې که افغانستان ته نظر واچوي نو هلته د پاموړ تروریستي ګواښونه سته، خو په اوس وخت کې زموږ ارزونې له بهره پر پلانونو څرخي، یعنې له افغانستانه بهر د عملیاتو پر پلانولو. رایډر زیاته کړې چې د ده په باور موږ اوس په خوندي حالت کې یو، خو بیا هم وضعیت له بهره څارو او د اړتیا په صورت کې دا وړتیا لرو چې له بهره د تروریزم ضد عملیات ترسره کړو. د امریکا د دفاع وزارت ویان دغه څرګندونې داسې مهال کوي چې متحدو ایالاتونو د جولای په 1 اعلان وکړ چې د القاعده شبکې مشر ایمن الزواهری په کابل کې د بې پیلوټه الوتکې په برید کې وواژه. د جرمونو نړیواله محکمه غواړي افغانستان کې د جنګي جنایتونو په اړه پلټنه وکړي، سره له دې چې د جرمونو نړیوالې محکمې څو ځله مخکې هم په افغانستان کې د جنګي جنایتونو د پلټلو غوښتنه کړې وه، خو تازه یو ځل بیا ویلي چې غواړي په افغانستان کې د نړیوالو ځواکونو د تیر 40 کلن حضور پر مهال ټول جنګي جنایتونه وڅېړي. رویټرز وایي دغه محکمې پریکړه کړې چې ژر به په دې اړه خپله تګلاره واضح کړي او ټوله هڅه یې دا ده چې وکولی سي په افغانستان کې په رښتینې معنا د بهرنیو ځواکونو او جګړې کښې د ټولو ښکېلو لورو جنګي جنایتونه وسپړي او په اړه یې پریکړه وکړي. ملبند ویلي دي چې نړۍ افغانان بیا ځلې باید مجازات نه کړي. د برېټانیا د بهرنیو چارو پخوانی وزیر ډیوید ملبند په یو مقاله کې ویلي چې د وروستیو تحولاتو له امله افغانستان له سختو ستونزو سره مخ دی او د نړیوالو مسؤلیت دی چې د افغانانو لاسنیوی وکړي. د ده په وینا په اقتصادي فشارونو، ګواښونو، بندیزونو او بې پروایي دي نړیواله ټولنه افغانان بیا ځلې نه مجازات کوي. هغه زیاته کړې چې په افغانستان کې باید اقتصاد بیرته فعاله سي، نړیواله ټولنه دې خپلې مرستې ډېرې کړي او تر څنګ دې له نوي حکومت سره د خبرو له لارې تعامل ته ادامه ورکړل سي. ملبین زیاته کړې ده چې افغانان باید مجازات نه سي، بلکې برعکس له دې وګړو سره د مرستې وسي او د بېوزلۍ د پراختیا اساسي مخنیوی دې وسي. د اداري فساد شتون د تیر حکومت د پرزیدو ستر لامل بلل شوی. د امریکا د سولې انسټیټیوټ د افغانستان په اړه یو خپرسوي مطلب کې لیکلي چې په تیر حکومت کې پراخه اداري فساد د جمهوریت د پرزیدو او اوسني وضعیت بنسټیز لامل دی. سرچینه کاږي چې هلته به د فساد پر وړاندې د مبارزې چیغې ډېرې وي، خو د کمښت پر ځای په ورځ په ورځ چیغې دي او تر دې کچې ورسېدي چې روغ حکومت یې نسکور کړ. په مطلب کې د امریکا په پالیسیو او تګلارو هم یوه کسوي او وایي چې بایډن او ترامپ په پوره بې مسؤلیتۍ له افغانستان څخه وتل غوره کړل او اوس امریکا پر دغه هېواد اقتصادي فشارونو ته هم ادامه ورکړې ده.
د طبي پیښو له زیانمنو افغانانو سره د مرستو غوښتنه د افغانستان د بهرنیو چارو سرپرست وزیر امیر خان متکی د پنځشنبه په ورځ د طبي پیښو له کبله د زیانمنو سو خلکو لپاره د مرستو د راټولولو په کنفرانس کې پر نړیوالو غږ کړی چې د طبي پیښو زیانمنو افغانانو لاسنیوی وکړي. نوموړي همدارنګ ویلي چې اوس هغه وخت رارسېدلی چې نړۍ د افغانانو په وړاندې خپل بشري مسؤلیت ادا کړي او له هغه کسانو سره مرستې وکړي چې په وروستیو طبي پیښو کې زیانمن شوي دي. د یادونې وړ ده چې په دغه کنفرانس کې د اسلامي امارات پر چارواکو سربیره یو شمیر بهرنیو ډیپلوماټانو او نورو مسؤلینو هم برخه درلوده. امیر خان متکی یادې څرګندونې په داسې حال کې کوي چې په دې وروستیو کې په هیواد کې د سیلابونو له کبله سلګونه کسانو ته مرګ ژوبله واوښته، سلګونه کورونه او شاوخوا 1400 جریبه کرنیز ځمکه هم ویجاړه شوه. حاضرین محترم، مجلس امروزی به خاطر که زلزله و سیلابها در بسیاری از ولایات افغانستان خیلی مردم را متضرر کردن و حکومت جدید افغانستان از امکانات خود استفاده میکنه که رسیدگی بکنه، ولی امکانات به این اندازه نیست که تنها به همه مردمی که از اثر آفات طبیعی متضرر شدن رسیدگی بکنن. به این خاطر از کشورهای همکار و مؤسسات خیریه و مردم اهل خیر تقاضا میکنیم که با مردم رنج دیده و خصوصا با کسانی که در سیلابهای اخیر در زلزله اخیر که در افغانستان رخ داد با او مردم همکار شوند. د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د بشري مرستو د همغږي اداره یا اوچا وای په افغانستان کې روان 2022 کال د سخت ورښتونو او سیلابونو په نتیجه کې 2500 کسانو خپل ژوند له لاسه ورکړی دي. یادې ادارې ویلي د سیلابونو له امله دغه راست تر سل زرو زیات کسان اغیزمن شوي دي. اوچا په یو ټویټ کې ویلي چې ملګرو ملتونو او شریکانو یې له ځپل سوو 15000 کسانو سره د خوراکي موادو، خیمو، روغتیایي خدمتونو، اوبو، د حفظ الصحې کټونو او نورو اړینو وسایلو مرستې کړې دي. په عین حال کې د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د سرمنشي د ځانګړي استازي مرستیال رامز الاکبروف په یوه ټویټ کې د ازبکستان له حکومت او د سرخون دریا له والي مننه کړې چې د ترمیز لارې افغانستان ته د بشري مرستو د لیږل لپاره اسانتیاوې رامنځته کړي دي. د الاکبرو په خبره د ترمیز د مرستو له مرکز څخه هره ورځ په 20 واګونو کې لومړنۍ مرستې افغانستان ته استول کیږي. اوس هم راځو یوې ورزشي مسلې ته. د افغانستان کرکټ بورډ وایي د کرکټ ملي ټیم چې توانېدلی د آسیایي جام سیالیو په لړ کې د څلورو غوره ټیمونو پړاو ته لاره پیدا کړې. د کرکټ بورډ ویاند د فریدو تک رسنۍ ته ویلي چې د افغانستان د ملي لوبډلې درې مسابقې په مخ کې لري. د کرکټ په آسیایي جام کې چې په متحده عربي اماراتو کې ترسره کیږي، افغانستان په بی ګروپ کې له بنګلادیش او سریلانکا سره دی. په الف ګروپ کې بیا هند، پاکستان او هانګ کانګ شامل دي. افغانستان په خپل ګروپ کې دوه مسابقې لري چې دواړه یې ګټلې او د څلورو امتیازونو په لرلو سره د جدول په سر کې دي. نن پنځشنبه بنګلادیش او سریلانکا لوبه کوي چې ګټونکي به یې د شنبې په ورځ له افغانستان سره مخامخ شي. اقتصادی خبرونه ته اشاره غلاست. ځای چارواکي د کندهار په ډنډ ولسوالۍ کې د یو کانال له جوړولو خبر ورکوي. د ډنډ ولسوال حافظ صدیق په وینا دا کانال چې د دې ولسوالۍ له روحاباد کلي تیریږي د یوې بهرنۍ موسسې په مالي لګښت جوړیږي. صدیق وایي د دې کانال د دیوالونو دواړو غاړو ته د 300 مترو اوږدوالي په کچه پاخه شوي او په دې پروژه کې د ډیرو کسانو لپاره د کار زمینه
برابر سوی ده. وروستیو سیلابونو په پاکستان کې کرنې ته سخت زیانونه اړولې دي چې ورسره په ډیرو برخو کې په ځانګړې توګه د سبزیجاتو بیې لوړې سوي دي. له همدې امله اوس د افغانستان او د پاکستان د سوداګرۍ ګډه خونه وایي چې پاکستان دغه هیواد ته له افغانستان څخه پر ورتلونکو سبزیو سربیره سبزیجاتو باندې مالیه معاف کړې ده. د دغه خونې مشر وایي چې د پاکستان د نفوس د زیاتوالي او په دغه هیواد کې له سبزي څخه د زیاتې ګټې اخیستنې په مناسبت یې د اړتیا وړ سبزي پر وارداتو محصول معاف کړی دی. خو افغان لوري بیا یوازې د سبزي په برخه کې د مالیې معاف کول د افغان سوداګرو په ګټه نه بولي، بلکې غواړي چې پاکستان د افغانستان پر میوې هم محصول کم کړي. د خوړو نړیوال پروګرام یا WFP یو وار بیا په افغانستان کې د بشري وضعیت په اړه اندیښنه ښودلې ده. وی ویل چې دا مهال نږدې 19 میلیونه وګړي د خوړو له کموالي څخه کړیږي. دغه اداره وایي پرون چهارشنبه د کزاکستان د لومړنیو مرستو یوه لویه بس بسته په ترمیز بندر کې ملګرو ملتونو ته وسپارل شوه چې په افغانستان کې پر میلیونونو کسانو وویشل شي. د خوړو نړیوال پروګرام وایي چې د کډوالو په چارو کې د ملګرو ملتونو د لوی کمیشنری په مرسته به دغه مرستې وویشي. د خوړو نړیوال پروګرام یا WFP په افغانستان کې روان بشري وضعیت ناوړه ګڼي او په دغه هیواد کې له اړو کسانو سره د مرستې لپاره د مرستندویو هیوادونو د ملاتړ پر دوام ټینګار کوي. نړیوالو خبرونو ته شراغلاست. اسرائیل پر سوریا توغندیز بریدونه کړی دي. د سوریې رسنۍ وایي چې اسرائیل د دغه هیواد پر ځینو برخو توغندیز بریدونه کړی دي او مرګ ژوبلې اړولې ده. د سوریې د دولتي خبري اجانس یا سارا د خبر له مخې اسرائیل دا بریدونه پرون چهارشنبه د وږې نه هم ماښام مهال د سوریې پر دمشق او حلب ښارونه کړی دي. راپورونه وایي دا بریدونه د دمشق او حلب پر نړیوالو هوایي ډګرونو سیوي او یو شمېر کسانو ته یې مرګ ژوبله اړولې ده. بلخوا د سوریې د پوځ یوه چارواکي هم د دغه بریدونو په تایید ویلي چې د دغه هیواد هوایي دفاعي سیستم د اسرائیل ځینې توغندي شنډ کړي هم دي. چارواکو د دغه بریدونو له امله د اوښتې مرګ ژوبلې کره شمېر نه دي په ډاګه کړي، خو د راپورونو له مخې چې ځینې پوځي سیستمونه یې ویجاړ کړي دي. دا لومړی ځل نه دي چې اسرائیل پر سوریا توغندیز برید کوي. شاوخوا دوې اونۍ وړاندې هم اسرائیل د سوریې یو شمېر برخې نقشه کړې وه. د ایران په مرکزی ښار کوم کې پر دوو ملا امامانو د نامعلومو حمله کوونکو لخوا حمله سوې ده. دا په ایران کې د ملایانو پر خلاف د حملو د لړۍ تازه پیښه ده. د اهواز خبری اژانس په وینا چې د ایران د کوم له علمیه حوزې یا حوزه علمیه کوم سره ارتباط لري ویلي دي چې پر دغه امامانو دوو ځوانانو په اوسپنیز پایپ سره حمله وکړه. اجانس وایي دغه حمله بې له کوم دلیله سوې او په پیښه کې د امامانو موټرونه هم تخریب سوي دي. د اهواز خبري اجانس په وینا یو امام بستر سوی دي. په وروستیو میاشت کې د ایران په بېلابېلو برخو کې پر ملایانو د حملو دا ډول راپورونه داسې مهال زیات سوي چې د ژوند شرایطو خرابۍ له کبله په خلکو کې کړکېچ هم اوج ته رسېدلی دي. د اروپای ټولنې د بهرني سیاست مشر جوزف بوریل وایي چې د دې ټولنې 28 غوړو هیوادونو له روسیې سره د ویزو په باب د سوي موافقې د ځنډولو موافقه وکړه. دې موافقې روسي وګړو ته د ګرځندوی ویزو ترلاسه کولو چاره اسانه کړې وه. د اروپای ټولنې وروستی اقدام پر اوکراین د مسکو د غیر موجي یرغل له کبله د بندیز یو عمل بلل سوی دی. بوریل دغه پریکړه پرون د اګست په 1 د چک جمهوریت په پلازمینه پراګ کې د اروپایي ټولنې د بهرنیو چارو وزیرانو د غونډې تر دویمې ورځې وروسته اعلان کړه. هغه څه چې ځینو هیوادونو یې غوښتنه درلوده د تازه پریکړې له مخې ټولو روسي وګړو ته د ویزې د ورکړې پر ممنوعیت سره ونه سوه. کیف غوښتنه کړې چې اروپایي ټولنې دې له سیاسي مخالفانو پرته ټولو روسي وګړو ته د ویزې ورکړه منع اعلان کړي. او وروستی خبر مو دا دی چې روسیې پر دې هیواد د لویدیځ له لوري د بندیزونو په ځواب کې د کاناډا پر 55 نورو پوځي او سیاسي چارواکو بندیزونه ولګول. دغه چارواکي به اجازه ونه لري چې د روسیې خاورې ته داخل شي. د روسیې د بهرنیو چارو وزارت پرون چهارشنبه وویل چې دغه اقدام یې د روسیې پر اتباعو د اوتاوا لخوا د لګول سوو بندیزونو په ځواب کې کړی دی.
د وزارت همدارنګه ویلي چې د روسیې د عدلیه وزارت د کاناډا درې غیر دولتي سازمانونه هم د نامطلوبو سازمانونو په فهرست کې شامل کړي دي. تېره اونۍ کاناډا پر اوکراین د مسکو د یرغل په خاطر پر نورو 12 روسیې اتباعو او یوې دفاعي کمپنۍ بندیزونه لګولي وه. د کندهار ژوندون تلویزیون درنو لیدونکو او اوریدونکو د نن ورځې خبري سټوډیو مو همدلته پای ته رسیږي. خو په تک تک کې راځي یو ځل بیا د ځینو مهمو خبرونو لنډیسته. کندهار کې د سنبولې نهمې په پار ورزشي تمرینات ترسره شول او ډېر ورزشکاران تشویق شول. نو په دې خاطر داسې پروګرامونه د ورزشکارانو لپاره دا ډېر ښه دي، ځکه چې دا ورزشکاران موږ د کندهار ورزشکاران ټولو په کلبو کې دي. دا چې راووځي دغسې خلکو ته ځان وښيي چې دا د موږ ورزشکاران یو. هلمند کې د لاسي بم چاودنې دوه ماشومان وژلي دي. چارواکي وایي د کندهار په ډنډ ولسوالۍ کې یو کانال ګټې اخیستنې ته سپارلی دي او اسرائیلو پر سوریا توغندیز بریدونه کړي دي.